نوع کور، نوع جوان. اوهو، ده خزه چی دوکان پا خوار روانه ده. ده لکه چی ده مجید خزه ده. کریم آروره، السلام علیکم. و علیکم سلام، شازی خور استره مشی. خیرت خوبه ای، چنگ راغلی؟ لکه چی سودا دی پکار ده که چنگه؟ نه آروره، سودا می پکار نده. پا کور کمی او سروب جور کرده ده. ماول کتی رازی نواخلی. دکاندار په نورو باندې سودا خرڅی، ته غواړې چې په دکاندار باندې سودا خرڅه کې؟ نه کریم وروره، دا داسې سودا ده چې هم بستا پکې ګټی او هم زما. دا ده، نمونه مې راوړې ده. ته راکه. دا تا خپله جوړ کړي؟ هو، د خپل ځمکې له رومیانو مې جوړ کړي. سمه ده، په روب کې خبره نشته، خو زه یې په خپل سر نشم اخیستی. دې دوکان کې بل کس هم راسره شریک دی. یو ځل به زه د هغه سره مسلحت وکړم، که هغه راسره ومنله بیا یې راوړه، زه به درته خرڅوم. خدای درسره ښه وکړي کریم وروره، که خلکو اخیستل او بازار یې ښه ګرم و، بیا به ډیر جوړ کړم. چرت ورته مه وهه، اخیستونکي ډیر دي، په یو څو ورځو کې به انشاءالله چې ټول درته خرڅ شي. شازی، د کریم د دوکان تر مخ ولې ولاړې؟ وای جمال وروره، ستړی مشی، یو څو بوتل روب مې بازار ته راوړل. ما ویل چې کریم ورور یې په بازار کې راته خرڅ کړي.